Assalamu alaikum dear student, welcome to the class physics. Dear student, nan zamung chikam topic de intihai aham de topic de zamunga what is measurement ya what is measurement. Dear student, measurement ya measurement munga urdu ki pemayish wayu aur pemayish munga satwayu. The comparison of anything to the standard is called measurement. Guran munchi kala yo siz rawaqlu aw da yo standard siz sara da hagi muwazina huku. نو دې ته مونږ څه وایو؟ پیمایش وایو. فار اگزامپل زه یو دکان ته لاړم، دکان ته زه لاړم، زما څه پکار دي؟ زما چینی پکار دي. زه دکاندار ته وایم چې مالې یو کیلو چینی راکا. مایټ بی د دې دکاندار سره کیدای شي دوه بورې چینی، کیدای شي یوه بورې چینی، کیدای شي سل بورې چینی، خو دا دکاندار به مالې د دې یوې بورې نه یا د سلو بورو نه صرف یو کیلو چینی راکوي. نو دکاندار با د تلی په یو سایډ کې یو سټنډرډ سیس کی دی، هغه د مونږ وایي 1 کیلوګرام، او د پبل سایډ کې با لګ لګ چینی اچي. نو چې کله زما دا چینی د دې سټنډرډ سیس برابر شو، نو دې ته بیا دا دکاندار به مال دا چینی راکی. نو دې ته مونږ سوال پیمایش وایو. نو د کمپیریزن اف اني ثینګ ټو د سټنډرډ از کال میجرمنٹ. دې ته مونږ سوال پیمایش وایو. ډیر سټوډنټ کتا سو په سعودی عرب کې لاړ شي، دکاندار ته وایي چې مالې یو کیلو چینی راکوي، نو هم به دغه یو سیز به د کنډې په یو سایډ کې به دغه یو کیلو ږدي. که تاسو پاکستان کې وایي، که تاسو انډیا کې وایي، که تاسو چاینا کې وایي، نو تاسو ته به د ایس آی سیستم، د سیستم انټرنیشنل د تیفت باندې په 1960 کې چې کومه فیصله شوې وه چې یو کیلوګرام کې به 1000 ګرام وي. 1 کیلوګرام از ایکول ټو 1000 ګرام. سبای په یو کیلوګرام کې با 1000 ګرامي، او په دې 1000 ګرام با د په سعودي عرب کې، په پاکستان کې، په چاینا کې، په انډیا کې، په دنیا په ګډ ګډ کې با د دې یو کیلوګرام کې صرف 1000 ګرامي. په 1960 کې فیصله شوې د دې نه مخکې په دنیا کې درې قسمه سیستم وو، ایم کی ایس، سی جی ایس، ای پی ایس. نو بیا چې کله په 1960 کې دا فیصله وشوه چې په ټوله دنیا کې به یو سیستم چلو، نو هغه ته مونږ وایي سیستم انټرنیشنل. په سیستم انټرنیشنل کې بعد د لینګ د پاره میټر، د ټایم د پاره سیکنډ، او د ماس د پاره کیلوګرام استعمالېدو. دا خو زمونږ سره څه وشو؟ د میجرمنټ څه وشوه چې میجرمنټ یا پیمایش مونږ څه ته وایو. نو تاسو دا په فزیکس کې نه، په پښتو کې دا زده کړئ چې کله مونږ د یو انون سیز، د یو نامعلومه سیز کمپیریزن کو، موازنه کو د یو سټنډرډ سیز، د یو معلوم سیز سره، نو دې ته مونږ څه وایو؟ پیمایش وایو. کله چې مونږ د یو نامعلومه سیز موازنه کو د یو معلوم سیز سره، نو دې ته مونږ څه وایو؟ پیمایش وایو. فار اگزامپل زه د دکان ته لاړم، او زما 5 کیلو چاول پکار دی، یو کیلو چاول مې پکار دی. نو زما څه پکار دی؟ یو کیلو. نو یو کیلو خو معلوم سیز دی کنه، خو د دکاندار سره په بورو چاولې پرتی دي. نو په د تلی په یو سایډ کې به دا نون سیز کی دي، او د بل سیډ ته به څه ولي؟ دا ان نون سیز ولي. نو چې کله دواړه برابر شي، کمپیریزن وشي، نو دا دې ته مونږ څه وایو؟ میجرمنټ وایو. ډیر سټوډنټ بل یو ټاپک ته، وټ از یونټ؟ یونٹ څه شی دی؟ یونٹ زمون سره اکائی ته مونږ وایو. په اردو کې دې ته مونږ څه وایو؟ اکائی. انشاءالله چې تاسو زما سره په دې لیکچر بای لیکچر، انشاءالله زه به هره ورځ یو لیکچر اپلوډ کوم، نو چې تاسو زما سره په دې یو لیکچر کې لاړ شئ، نو تاسو به کانسیپټ چول داسې زده کړئ. رټې مټې ته به بیا ضرورت نه چې یونٹ څه ته وایي، میجرمنٹ څه ته وایي، فزیکل کوانٹیٹی څه ته وایي، بیس فزیکل کوانٹیٹی څه ته وایي، ڈیرائی فزیکل کوانٹیٹی څه ته وایي، ڈیرائی فزیکل کوانٹیٹی څومره دي، بیس فزیکل کوانٹیٹی څومره دي. چې تاسو زما سره
په لیکچر په لیکچر لاړ شئ، شاته کومې لیکچرې ما کړې اپلوډ کړې دي چې هغه تاسو وګورئ، نو انشاءالله دا به تاسو کانسیپټ چول په لایف کې هم ستاسو نه دا نه هېرېږي. وټ از یونټ؟ ما تاسو ته ووایې چې زه دوکان ته لاړم، زما یو کیلو چینی پکار وو، نو دی دوکاندار یا شاپ کیپر د کنډې په یو سایډ کې څه کېښودو؟ یو کیلو کېښودو. نو دا یو کیلو نون سیز دی کنه. نو ډیورینګ د میجرمنټ the standard thing are known thing is called یونټ. ډیر سټوډنټ، ما تاسو ته ووایي چې فار ایگزامپل زه د یو شاپ کیپر خوا ته لاړم، شاپ کیپر ته ما ووایي چې مالې یو کیلو چینی راکا. شاپ کیپر مالې څه راکړه؟ د کنډې په یو سایډ کې یو نون سیس کېښودو او بل طرف ته چینی اچول. نو دې نون سیس ته مونږ څه یونټ وایو؟ کیلوګرام. زموږ سره یو یونټ دی. کیلوګرام څه شی دی؟ یو یونټ دی. که تاسو وګورئ د ماس یونټ زموږ سره کیلوګرام دی، د لینت یونټ زموږ سره میټر دی، او د ټایم یونټ زموږ سره سیکنډ دی. نو داسې زموږ سره د دې یونټ څه مطلب دی چې دا به مونږه په دقې یونټ کې څه کوو؟ داسې لینت به مونږه په میټر کې ناپ کوو، ماس به مونږ په کیلوګرام کې ناپ کوو، او ټایم به په سیکنډ کې. بعضې نیم ټایم کې مونږه هاور، مونږه چې سهار مزدور کار لبوزو کنه، مزدور ته مونږ وایو ته به اته ګینټې کار کوې. نو دا ګینټه چې دی دا هم د ټایم یو یونټ دی کنه، خو دا دی سټینډرډ نه بالایي یونټ دی، بره غټ یونټ دی. ملي سیکنډ هم زموږ سره یو ټایم یو یونټ دی کنه، خو دا دی سټینډرډ یونټ نه څه دی لاندې چې کم د دې نه چې کم کمی شارټ ټایم وي نو هغې ته مونږ څه وایو؟ ملي سیکنډ وایو، یا مونږ لینت. نو که تاسو ته یو کار اوله شي چې د یو خار نه والا د بل خار پورې دا ډیسټنس معلوم کړئ، نو تاسو خو بیا د ډیسټنس یونټ یا د لمبای یونټ زموږ سره څه دی؟ میټر دی. نو تاسو خو میټر نه شئ استعمالولی، بیا به تاسو کیلومیټر استعمالوئ. که تاسو ته وایي چې د یو انسان هایټ معلوم کړئ، نو څه به استعمالوئ؟ فیټ به استعمالوئ یا به سنټیمیټر استعمالوئ. که تاسو ته وایي چې د دې مارکر لینت معلوم کړئ، نو بیا به څه استعمالوئ؟ بیا به استعمالوئ سنټیمیټر. که تاسو ته وایي چې د دې چوڑایي معلومه کړئ، دا څومره موټه دی، نو بیا به ملي میټر استعمالوئ. نو مونږه د سټینډرډ سیز نه لاندې او بره سیزونه استعمالولی شو، دې کې څه مسئله نشته. نو کله چې مونږ پیمایش کوو ډیورینګ د میجرمنټ، د سټینډرډ تینګ آر د نون تینګ از کالډ یونټ. د پیمایش په دوران کې چې مونږ کم نون سیز یا سټینډرډ سیز استعمالو، نو د سټینډرډ یا نون سیز ته مونږ څه وایو؟ یونټ وایو. اوس د دې یونټ زموږ سره دوه قسمه دي. ما تاسو ته په تیر لیکچر کې تاسو چې زویم د تیر لیکچر ګورئ، نو انشاءالله تاسو بیا کانسیپټ چول راځئ. نو په تیر لیکچر کې بیا زموږ سره څه؟ په تیر لیکچر کې مونږ ویلو چې فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي. نو اره هغه مقدارونه چې د هغې مونږه پیمایش کولی شو، نو هغې ته مونږه فزیکل کوانټیټیز وایو. بیا مونږ دا ووایي چې د فزیکل کوانټیټیز زموږ سره دوه قسمه دي. یو زموږ ته وایو بیس فزیکل کوانټیټی، او بل ته ډیرایو فزیکل کوانټیټیز وایو. نو ډیر سټوډنټ یاد ساتئ، کوانټیټی همیشه مقدار، مونږه دا مقدار همیشه صحیح یونټی. ظاهره خبره ده چې فزیکل کوانټیټی دی، نو چې فزیکل کوانټیټی ده نو زموږ سره د هغې څه دی؟ د هغې مونږ پیمایش کولی شو. نو چې د هغې مونږ پیمایش کوو، نو پیمایش به د هغې مونږ په یو خاص یونټ کې کوو. نو د هر فزیکل کوانټیټی به زموږ سره یونټ وي. نو دغسې چې څنګه د فزیکل مقدارونو د فزیکل کوانټیټی دوه ټایپس دي، نو دغسې زموږ سره د یونټ دوه قسم دي. یو زموږ سره څه دی؟ بیس یونټ دی. او دویم زموږ سره څه دی؟ ډیرایو یونټس دي. ګوره آسان سیز دی، مړه فزیکس چا وی چې ګران دی. فزیکس ډېر انتهایی آسان سیز دی، ډیلی لایف دی. بیس یونټ زموږ سره څه شی دی؟
The base physical quantity, kam 7 base physical quantities di, da haghi chi kam units di, no haghi da munga wai base unit. Awalane zamun sara sa de, meter de, dwem zamun sara sa de, second de, kilogram de, electric ampere de, intensity of light wala de, candela da, amount of substance de, kelvin de, da si zun zamun sara si, da shpi, wo miqdarun zamun sara base miqdarun di. The base miqdarun chikam units di lagay ta mungo ay base unit was derived quantities chikam di zabatas tu wema che derived quantities zamun sara de 7 base physical quantity ne ilawa 2 zamun sara base physical derived physical quantity di kaje wem chi area da the area so unit te meter square nuas meter zamun sara base unit te meter square zamun sara sa de derived unit te kaje wem chi velocity da velocity meter per second da nu meter zamun sara sa de base unit te time zamun sara second zamun sara sa de base unit ho che kala mata su wi chi do base quantity payable do base miqdaruna payable man divide ke ye multiply ke nu da dene zamun sara yo nawe quantity razi chi da quantity ta biya mung sa wayo derived quantity wayo base physical quantity zamun sara pa miqdar ki wudi aw pa physics ki chi sumra quantities di to da hage pa physics ki chi sumra phenomena ki gi ka velocity wa ka acceleration sho ka torque sho ka force sho ka power sho ka har yu chiz de to da ba de wo miqdarun na judi ko sanga ba judi na ba de ki addition shwe aw na ba de ki shwe subtraction shwe da ba pa yobal multiply shwe aw ya ba da yobal sara divide shwe یا با مونگا یو بیس فیزیکل کوانٹیٹی پا بل بیس فیزیکل کوانٹیٹی ڈیوائیڈ کرے یا با یو بیس فیزیکل کوانٹیٹی لا پا بل بیس فیزیکل کوانٹیٹیز کے سکڑے ملٹیپلیکیشن کرے نو دا دے وجینا زمون سرا دا دے دا ملٹیپلیکیشن او دا ڈیویجن نا مونگتا یو نوے کوانٹیٹی میں داوی گی چاہے دا مونگا سوی ڈیرائی فیزیکل کوانٹیٹی وائیو نو تخصی زمون سرا پا دی یونٹس کم دا سی سسٹم دے چی زمون سرا سو قسم یونٹس دوا دو کم کم قسم دی یو زمون سره سده یو زمون سره بیس یونٹ سی او یو زمون سره ڈیرائیو یونٹ سی نو بیس یونٹ ستا وایو دا بیس فزیکل کوانٹیٹیز دا بیس فزیکل کوانٹیٹیز چی کم یونٹس دی نو هغه ته مونږ سو وایو هغه ته مونږ وایو بیس یونٹ او دا ڈیرائیو فزیکل کوانٹیٹی چی زمون سره کم یونٹس دی نو هغه ته مونږ ڈیرائیو یونٹس وایو ډیر سټوډنټ زما په خیال دا به برابر د دې ځای پورې دا لیکچر پوره دی ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به بیا موږ سټنډرډ فارم یا ساينټیفیک نوټیشن ډیسکس کوو ډو سټڈی ویش یو بیسټ آف لک